بسم الله الرحمن الرحيم يا بني اسرائيل اذكروا اے اولاد یعقوب علیہ السلام یاد کئی نعمت زما التي نعمت انعمت علیکم جما انعام کړه پتا سبحان دی وانی فضلتکم او ما غره کړی تاسو علی العالمین په مخلوق د خپل زمانه واتقوا یریږي یومن دا غرزنا لا تجزی چې پیدا بنور کوي نفس یو کس عن نفس بل کستا شیان سشی ولا يقبل منها او قبول بنشد دنا شفاعت سشفارس ولا يؤخذ او نبشي غستله منها ددينا عدل سرشوت ولا هم ينصرون منها ددنا عدل سرشوت ولا هم ينصرون او نبد دیم دادو کړشیم وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ او یاد کسو چې نجات درکم تاسو ته من آل فرعون د فرعوناننا يسومونكم رسول بتاستا سوء العذاب ناكار عذابنا يذبحون ابناءكم حلال والبزامن ستاسو ويستحيون نساءكم او ژوندې به پر خودي لونستاسو وفي ذلكم او فديك استاسو د پارا بلاء امتحانو من ربكم د طرف رب استاسو عظیم لوی واذ فرقنا یاد غسو چې جدا کومنګا بكم البحر فتاسو باندې دریاب فانجيناكم نخلاص مکړی تاسو واغرقنا او غرق منغا آل فرعون فرعونیان وانتم تنظرون او تاسو ورتکتل